Bismillahirrahmanirrahim. Students, none bamanga the chapter number 3 force and motion. هغه questions explain کوم چې زموږ په دې basic physics book کې دي. Important question دي ټول past papers دي که هر یو question ته وګورئ نو دا به زړو پیپرونه راغلي. ٹھیک شو؟ ښه ګورئ وړو question number 1 دی. Question number موږ ته وایي چې two masses of 7 kg and 3 kg respectively are hanging on a frictionless pulley. Calculate the acceleration due to gravity. وړو دا کوېسچن چې کوم دی که نه دی وایي چې په یو فرکشنلیس پولي باندې دوه ماسې سسپینډډ دي. فیډرل میډیکل اینډ ډینټل کالج اسلام آباد 2012 والا کوېسچن دی. نو که تاسو زما د بک له راشئ نو زما په دې بک کې ما سپیشل کیسز ورکړي دي. ټیک شو؟ په دې سپیشل کیسز کې کیس نمبر 1 کیس نمبر 2 کیس نمبر 3 کیس نمبر 4 دا کیس نمبر 4 لکه تاسو راشئ که نه دا بیسیکلی ستاسو د کلاس 9 تغه اټوډ ماشین دی. نو د موویبل پولی دا کوېسچنز دی. د ستانه تپوس کوي په دې کوېسچن کې و یو ماس دی چې هغه 7 کیلوګرام دی، بل ماس دی چې هغه 3 کیلوګرام دی، 3 دی که 4 دی. خو فایند اکسلریشن او د اکسلریشن دپاره دا ایکویشن دی. که فرض که چېرته دا کیس و چې یو ماس هریزنټل وی او بل ورټیکل وی نو بیا به د اکسلریشن دا ایکویشن نو زه به دلته کې ډایرکټ دا ایکویشن یوز کم is equal to m1 minus m2 دا ځای کې a is equal to m1 minus m2 divided by m1 plus m2 into g. m1 بس راشي 7 minus 3 divided by 7 plus 3 او د g value د 10 د دې نه به راشي 4 divided by 10 into 10 10 او 10 کینسل شو نو دا به راشي 4 میټر پر سیکنډ سکویر. نو دغه زموږ سره آنسر دی ښه اپشن ډي. کوېسچن نمبر 2 ته وګورئ. دویم نمبر کوېسچن دی. A ball is thrown vertically upward with a velocity of 98 meter per second. Initial velocity چې تا ورکړه نو هغه د 98 meter per second. ټیک شو؟ How high will the ball rise? بال به څومره بره لاړ شي؟ کوېسچن ته ګورئ ښه. زه third equation of motion پټ کوم vf square minus vi square. اوس په دې کې 2 ضرب minus 9.8 چې په بره روان دی ډسټنس خو دی وایي چې کالکولیټ که ما د دې اس په ځای باندې اچ ولیکو فاینل ویلاسټي په ټاپ باندې 0 او انیشل د څه ورکړی 98 هول سکویر. نو د هایټ په زموږ سره څه راشي minus 98 ضرب 98 مطلب سکویر خو دا شو او ډیوایډډ بای 2 انټو 9.8 بشي. نو که تاسو دا وکئ که نه وړو 98 له چې په دې کې ضرب ورکړي نو 10 به راشي او 2 له چې په دې کې ضرب ورکړي 49 او ماینس په د ماینس سره کینسل شي نو دا ټوټل شو 490 میټر هایټ. نو زموږ سره هایټ څومره راغی 490 میټر. ټیک شو؟ دغه زموږ سره 490 میټر هایټ دی. کوېسچن نمبر 3 ته وګورئ. وړو د دې کوېسچن نمبر 3 دی موږ ته په دې کوېسچن کې وایي که نه کوېسچن کې وایي چې a balloon is going upward with the velocity of 12 meter per second. دا initial velocity ده. It releases a packet when it is at a height of 65 meter from the ground. وې دی چې کله 65 meter height ته ورسید نو دنه یو پیکټ ډراپ شو. How much time the packet will take to reach the ground. دا پیکټ په څومره ټایم کې ځمکې له راغی. exactly same question ستاسو په ایکسرسایز کې دی. زه تاسو ته هغه کوېسچن شو کومه numerical questions بلکې MCQ دی. زما په خیال په دې زوړ بک کې و که په دې نوي بک کې و هغه هلیکاپټر والا کوېسچن و یو هلیکاپټر بره لاړ. ما دلته چېرته دا کوېسچن سالو کړی دی. دا کوېسچن 2 دی. یس numerical number 2. conceptual questions دي او دا comprehensive numerical questions کې زما په خیال چې کوېسچن ما نه دی لګولی خو خیر کوېسچن واورئ ښه. کوېسچن کې وایي که نه یو هلیکاپټر دی چې په 19.6 میټر پر سیکنډ باندې بره لاړ. ټیک شو؟ چې کله دی 156.8 میټر هایټ ته ورسید نو د ده نه یو پیکټ ډراپ شو
دې تپوس کوي وایي څومره ټایم یې واغست. ټیک شو. نو انیشل ویلاسټي ګوره ښه ویکټرز دي. نو چې په بره ته نو ما واغسته چې پلس 19.6 میټر پر سیکنډ، د جی ویلیو به په بره ماینس وي. دا ډسټنس نه دی چونکې دی بره هم تللی دی او دی ښکته هم تللی دی. نو ستاسو خپله مرضي ده، که بره پلس اخلئ جمله لاندې به ماینس اخلئ، او که نه بره ماینس اخلئ ډسپلیسمنټ، نو په کته به پلس ډسپلیسمنټ اخلئ. ټیک شو. ما دا ماینس ساین ځکه واغستو چې دی به زه کوادریټیک ایکویشن ته جوړم او دی به سالو کېږي. که فرض که زه دا پلس والم دی کوادریټیک ایکویشن باندې بیا نه سالو کېږي. نو دا ډسټنس 156.8 دی. نو ما ډایرکټ سیکنډ ایکویشن اف موشن پوټ کو. distance minus 156.8, initial velocity 19.6, acceleration minus 9.8 شو چې د سره زره بخور نو minus 4.9، د سره زره بخور دا به راشي او دا به راشي. اوس په دې کې موږ څه وکړو، دا یو دې خوا راوړو جو پلس شو، دا یو دې خوا راوړو ماینس شو، دی په خپل ځای پاتې شو. په 4.9 باندې ټوټل ډیوایډ کړئ، دا به کینسل شي. نو د ده نه سمپل یو ایکویشن جوړ شو. ساده فیکټرایزیشن دا منځ کې 40 نه دی، دا ما داسې ایکسپینډ کو چې ماینس 8 او پلس 4 مې ولیکو. مطلب که زه یې پلس کوم نو دا ترې راځي، او که ضرب وله ورکوم نو ماینس 32 ټي سکویر ترې راځي. سمپل فیکټرایزیشن کې د ده نه کامن واخلئ، د ده نه کامن واخلئ، ستاسو د میټرک هغه کوېسچن دی، دا به زموږ سره آنسر راشي. نو دا یوم د زیرو برابر کړئ، دا بل هم ټایم نیګیټیو راغی وچ از ناٹ پاسبل، کوم چې پازیټیو راغی دا ستا آنسر دی. ښه، په دغه لاجیک په زه دا کوېسچن کوم. اوس ګورئ ښه وړو دې ته زه ایګزیکټلی سیم کانسپټ استعمالوم. دی وایي چې بیلون په دومره سپیډ باندې بره لاړ. ټیک شو. اوس دی بیا موږ ته څه وایي چې ها 65 میټر هایټ ته دی ورسېد، د ده نه یو پیکټ ډراپ شو. ګورئ ښه وړو، زه په دې کې لیکم، زه به دا لږ په پین باندې ولیکم چې بیا ښکاري. ها د ده انیشل ویلاسټي ده 12 میټر پر سیکنډ. ټیک شو. ښه هایټ ته د څومره دی 65 میټر دی، او دی موږ ته وایي د جی ویلیو څه ده، هغه 10 ده، جو اټومیټیکلی چې په بره ځو جو هغه به ماینس 10 میټر پر سیکنډ سکویر واخلو. اوس زه ډایرکټ سیکنډ ایکویشن اف موشن استعمالوم. زه دا نه دی وړو، زه به دی ماینس علم څنګه چې ما ووایي که نه، صرف د دې لپاره چې زه کوادریټیک ایکویشن ته دی برابر کړم او دی زه سالو کړم. څه غلط پکې نشته، به بره به ماینس واغست، په کته به یې زه پلس والم. ټیک شو. زه ډایرکټ دی اخلم، second equation of motion use کوم s is equal to vit plus half at square. نو s په څومره راشي minus 65، initial velocity څومره ده 12 times t، او plus 1 by 2 د g value به څه راشي، جو که minus 9.8 یا لیبل کې زه به 510 واخلم زه چې اسان شي into t square. دنه به جوړ شي minus 65 او دا به راشي 12t، او دا دواړه چې کینسل شي نو minus 5t square راغی. ټیک شو. دا ایکویشن به زه لږ ری ارینج کړم، دا ټول دې خوا راواړوئ، نو 5t سکویر ماینس 12t او ماینس 65 از ایکول ټو 0 شو. اوس ډایرکټ په کوادریټیک ایکویشن استعمال کړئ. که ستاسو یاد سي تاسو ته به وي ماینس b پلس ماینس انډر روټ b سکویر ماینس 4ac ډیوایډ بای 2a. نو په دې کې د b ویلیو څه ده ماینس 12، نو x په څه شي د دې ماینس سره به زه ولیکم ماینس انټو ماینس 12 او ټایم ښه پلس ماینس دی، پلس ماینس انډر روټ بی سکویر مطلب ماینس 12 سکویر او ماینس 4، a پکې څه شی دی 5 او c پکې څه شی دی هغه 65 دی ډیوایډډ بای 2a، او د a په ځای به څه ولیکم 5. دا که تاسو سالو کوئ نو x به زموږ سره راشي 12 پلس ماینس انډر روټ د ده نه به څه راشي 144 پلس د دې بل نه به راشي تقریبا 1300 او ډیوایډډ بای 10. که دا تاسو سالو کوئ که نه دی به تاسو له څه درکړي، اخره کې دله درکوي دا بیسیکلی ټایم دی. ښه وړو ما خو ته ایکس لیکلی خو دا اصلیت کې ټایم دی. دی موږ له په اخره کې څه راکوي 12 plus 38 divided by plus minus divided by 10. نو که دا ته په پلس کې سال کې نو 50 by 10 به درکوي 5، که په ماینس کې سال کې minus 26 by 10 او ماینس ټایم خو نه دی پاسبل، زموږ سره آنسر راغی 5. نو وړو دا زموږ سره د دې کوېسچن لانګ شو، خو ګورې پاست پیپر کوېسچن دی، وړو چک کړئ دا د 2015 کوېسچن دی دا نیسټ.
نو ګوره داسې کوېسچن یې پکې راځي. ټیک شو. خو دا بعضې نیمې کوېسچن داسې مطلب 180 کې به چېرته یو کوېسچن یا دوه کوېسچنې داسې ښه. نو دا وړو زموږ سره د دې ټوټل کالکولیشن دی. ما سمپل په کوادرټیک ایکویشن باندې را سال کو ښه. په یو بله طریقه باندې هم سال کېږي، کومې کې چې موږ بره جدا ټایم واخلو او لاندې جدا ټایم والو. خو هغه عموما مطلب هغه د بره تلو د کته راتلو د دواړو ټایم لري. په هغې کې داسې چل دی چې د بره تلو به ته جدا ټایم واخلې، ټیک شو، او د کته راتلو به جدا ټایم واخلې. نو په بره تلو کې به ته واخلې چې انیشیل ویلاسټي زموږ سره 12 ده، ټاپ ته چې ورشي فاینل به 0 وي، اکسلریشن به راشي -9.8، دې نه به ټایم راوباسو. او په دې کې به څه چلي، دی راغورځېږي د 65 میټر هایټ نه. نو هایټ څومره دی؟ 65 میټر دی. انیشیل ویلاسټي 0 ته چې دی د بره نه راغورځېږي، ما جدا واغستل، اپورډ مې جدا واغسته او ډاونورډ مې جدا واغستو. د جی ویلیو به تاسو 9.8 یا 10 واخلئ، ټیک شو. نو په دې کې چې کم ټایم راوځي، نو دا که زه دا لولنی معلوم کړم، وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80، فاینل ویلاسټي به 0 وي، انیشیل 12 او ټایم 10 انټو ټي، دا 10 ټي دې خوا راواړوئ از ایکوال ټو ټل ټایم به څه شي، اب راشي 12 ډیوایډ بای 10. نو یو ټایم ته راغی 1.2 سیکنډ. د بل ټایم ته وګورئ، په دې کې سیکنډ ایکویشن اف موشن پوټ کړئ، از ایکوال ټو وی آی ټي پلس هاف ای ټي سکویر، دا به راشي 65 انیشیل ویلاسټي 0 د ضربې ټي 1/2 ملټیپلایډ بای 10 انټو ټي سکویر، دا دواړه به کینسل کې، دا به راشي 65 از ایکوال ټو 5 ټي سکویر، 65 بای 5 از ایکوال ټو ټي سکویر، 65 له چې په 5 کې ضرب ورکړي نو 13 تی راځي، او د دواړو چې ته انډر روټ والې که نه، د دې نه څه لږ بږ 3.7 راځي. نو دا دواړه ټایم چې ته جمع کړې، ټوټل ټایم به څه شي، 1.2 جمع 3.7، د ده نه 4.9 راځي، موږ چې ورته وایو 5 دی. نو په دې طریقه ته هم دا کوېسچن راځي ښه. نو دواړه میتډز دي، زما دا لولنی کوادریټیک والا خوښ دی، هغې تاسو یې په خپل حساب وکړئ چې څنګه یې تاسو کوئ ښه. ښه، نیکسٹ کوېسچن ته وګورئ، کوېسچن نمبر 6 ده. Question number 6 which of the following has no acceleration؟ د کوم چیز acceleration نه وي؟ Man driving on the car busy road د خو acceleration شته، rock rolling downward on a mountain د شته، a car on a rough road د خو شته، a luggage is flying in aeroplane. نو د acceleration ځکه نشته چې دا ریلیټیو رسته په جهاز کې چې سامان پروت وي که نه بیګونه میګونه، نو دا د جهاز په لحاظ سره په رست کې، نو په دې وجه د acceleration نه وي ښه. In elastic collision, kinetic energy conserved, momentum conserved, که both of these او که none of them، نو دا both of these دی ښه. The laws of motion shows the relation between the laws of motion نه نیوټن 3 laws، دا په mass او acceleration کې relation شو کوي، که په mass and velocity کې شو کوي، که په mass and weight کې شو کوي، که په force and acceleration کې. جو په دې کې دا کریکټ آپشن دی ښه، force and acceleration دا هم ټیک دی، خو تاسو ایکویشن نه لرئ F is equal to ma او همیشه پکې دا کانسټنټ لرئ، نو ستا ډایرکټ ریلیشن د A او د F په منځ کې شي. که فورس او اکسلریشن والا نه وي نو دا آپشن هم ټیک و. بیا د هغې نه پس when the speed of a body is doubled its momentum، که سپیډ یې ډبل شي زموږ سره ایکویشن دی P is equal to mv، نو که سپیډ ډبل شو نو دا 2 به بهر ته راوځي، نو نیو سپیډ به راشي 2 times p، ټیک شو، دا به ډبل شي. laws of motion موږ ته څه شو کوي؟ relation of a body, force, motion and response، relation of a body and force، relation of force and motion، relation of a body and motion and response. وړو A option په دې کې ټیک دی، دا موږ ته force explain کوي، body explain کوي، mass مطلب motion in a response او نیوټن third law explain کوي ښه. motion in response نیوټن third law کې reaction ته وایي. 11 number دی when a car moves with a constant velocity the force on it is چې کله velocity constant وي ته پوه شې چې په دې باډي باندې net force 0 دی ښه، equilibrium state دی. 12 number دی mass of 0.5 kg start from rest experience of force of the rest نه باډي start شوه force یې دومره experience کو what is the velocity time is equal to 1 second
as it covers a distance of 4 meters شو ښه. اوس ګورئ ښه، دا کوېسچن زه سال کوم د ټولو مخکې تاسو له فورس درکړی، نو دا فورس نه دی، دا څه دی 8I plus 6J، نو د فورس په میګنیچیوډ والې نو 8 سکویر پلس 6 سکویر، نو فورس به څه شي انډر روټ 100، د فورس به راشي 10 نیوټن. ټیک شو. اوس د دې نه بعد دی څه وایي سټارټ فرام ریسټ انیشیل ویلاسټي 0 ده، وایي فاینل ویلاسټي کیلکولیټ کا او چې کله 1 سیکنډ ټایم وشي. ښه، او ډسټنس څومره ووایي 4 میټر. ټیک شو. په دې کیس کې به زه څه وکړم اکسلریشن معلوم کړم. اکسلریشن د فورس بای ماس برابر دی، نو فورس به څومره 10 ډیوایډ بای ماس 0.5، ماس یې راکړی 0.5، نو اکسلریشن دی راغی 20 میټر پر سیکنډ سکویر. اوس راشي دی موږ ته وایي چې VF is equal to VI plus AT. Final velocity is equal to initial 0 ده، acceleration 20 دی او time 1 second، نو final velocity راله 20 meter per second. ټیک شو. دغه زموږ سره انسر دی. ښه، نیکست کوېسچن ته وګورئ 13 نمبر. نمبر کوېسچن دی، وایي a body is thrown from the tower and reaches the ground in 4 second. وړو تاسو ته ما دا یو فیګر ویلو، ما دا فیګر یاد ساتئ، دی به تاسو له دنیا کوېسچن بغیر د کلکولیشن نه سالو کوي. دا یو فیګر و، ما وی یو باډي ریلیز شوه، ټیک شو، 1 سیکنډ بعد 10 بیا 20 بیا 30 بیا 40 بیا 50. ټیک شو. دا د هغې ټایمونه دي، هر سیکنډ کې څومره ډسټنسز وایي دا ما ایکسپلین کړی و، زما په شاته لیکچر شته او ګرافس والا، او بیا ټوټل ډسټنس څومره کور کوي. په دې کوېسچن کې وایي یو باډي، کوېسچن کې څه وایي دا دی، کوېسچن کې باډي is thrown from، ښه، a ball thrown from a tower and reaches the ground in 4 second، په 4 سیکنډه کې دی راورسېد، نو په 4 سیکنډه کې دی څومره لار وایي 80 میټر. بس د ښه آنسر دی. که دا تاسو یاد کو د دې ما شارټ کټ یې هر څه لیکلي دي، نو ښه په اسانۍ ستاسو دا آنسر دی. 14 نمبر دی a body of mass 3.513 کیلوګرام is moving along the x axis، دا سپیډ دی او دا ماس دی. find the magnitude of momentum، momentum برابري د m وي، نو m به څومره شي 3.513 ضرب 5، نه دی نه به څه راشي B نمبر آپشن. A body is dropped from the height of 175 meter، how much time will it take to reach the ground؟ نو دا هم وړو د دې ډایګرام نه کېږي. اولنی سیکنډ کې باډي 5 میټر لار وي، چې 2 سیکنډه وشي جو 20، چې 3 سیکنډه ووایي 45، چې 4 سیکنډه ووایي 80. موږ ته پته ده چې 15 سیکنډه وشي دی به 125 میټر لار وي. اوس تاله په کوېسچن کې ویلي وي 175 میټر، جو شور خبره دا به د 5 سیکنډ نه زیات ټایم وي، نو د 5 سیکنډ نه زیات آپشن پکې وګورئ، دا د 5 نه کم دی، دا د 5 نه کم دی، دا کم دی، and that is the correct answer. A car travels a distance of 350 miles in 5 hours. Find the average distance. نو average سره خدا راواله په دې ډیوایډ کا کنه، ته کله 350 په 5 ډیوایډ کې نو بس جوړ شي 70. The unit of momentum is، اخو ډایرکټ kg meter per second دی، خدام د NUST 2013 کوېسچن دی. When a body falling under the action of gravity، the direction of acceleration is جو اخو downward، کله چې باډي راغورځيږي acceleration یې downward. A force of 2.5 Newton changes the velocity of 50 meter per second to 100 in 50 seconds. The mass of the body is، acceleration څومره دی final minus initial divided by time، final velocity 100، initial 50 او time هم 50 second. د دې نه به راشي 50 by 50 چې دواړه کینسل کې acceleration به څومره راشي 1 meter per second square. acceleration د څه برابري د force by mass، نو force 2.5 دی، acceleration 1 دی، سوري وړو دا acceleration غواړي، ښه mass غواړي، mass برابر دی د F by A، د 2.5 divided by 1، نو څه ترې راغی 2.5 کیلوګرام. ښه دغه زموږ سره آنسر شو وړو.
Formula for the maximum range. ګوره د رینج equation یې وی آی سکویر او ساین 2 theta divided by g. که دا پکې ته د 1 برابر واخلې دا د maximum range equation شي وی آی سکویر divided by g ها، او دلته کې دی دا په دې ظاهر کړی دی. ٹھیک شو، دغه زموږ سره آنسر دی. 21 نمبر دی لیډ بال ان فیدر بال. یو د لیډ بال واخلئ لکه میټل دی او یو فیدر دی، بالکل د مطلب د یو مرغۍ وزره ده. ټیک شو. are dropped in vacuum both at the same time. Which of the following is true? A feather will move faster, بیا وی feather will move slow, بیا وی both will move at the same rate. ښه زموږ سره دا C نمبر کریکټ آپشن دی. 22 نمبر دی a force acts on a body for 2 seconds. یو فورس په یو باډي باندې 2 سیکنډه پورې ولګید. The rate of change of momentum is 50. With the rate of change of momentum 50 دی the force acting on the body is دا ته وایي ټایم څومره دی 2 سیکنډه او rate of change of momentum څومره دی 50. what is the force؟ نو دقیقه ته فورس وایي. ښه دا فورس دی 50 شو. ځینې خلک څه چلو کې دا 50 په 2 ډیوایډ کړي غلط کی. دا یو ټریک کوېسچن دی. دا 50 دی. The dimension of linear momentum. نو د linear momentum dimension mv دی kg meter per second مطلب mass length او time minus 1. دا A زموږ سره correct option شو. The unit of impulse is the same as. نو دا impulse چې کوم دی دا د change in momentum برابري. ښه A ballistic missile is unpowered and unguided. Unpowered, unguided دا both شو. Newton first law is applicable to body is motion, body is rest, both یا none of these. No, that both they. The relation between time of flight with the initial velocity. Direct the formula 2vi sin theta divided by g. The option there is the vi position u likale. A body with constant speed can still be accelerating. This statement is true, false, or depends on frame of reference. True dekha. A body is constant speed per circle की body वाली. Constant speed थे speed ही constant थे خو still accelerating په هر ذکر د acceleration دی وغه towards the center دی د circle خبره کوي. ښه The speed of a car at the ends of 3 successive seconds. 3 سکندونه په یو سکند کې 20 نه 25 ته لاړ په بل کې 25 نه 30 ته لاړ په بل کې 30 نه 35 ته لاړ. The acceleration of the particle is. acceleration څه ته ویلی شي change in velocity divided by time. په velocity کې څومره change را روان دی 5 کیلومیټر پر اور او په څومره ټایم کې په یو سکند کې. نو آنسر به شي 5 kilometers per hour into second. دا یې زموږ سره آنسر دی. ښه 30 number question. A ball is thrown vertically upward with the velocity of 98 meter per second. It takes 10 seconds to reach the the highest point. The magnitude of acceleration is. No, زه به یې ولیکم A is equal to VF minus VI divided by T. ښه magnitude of acceleration معلوموي. Final velocity پر top 0 شي initial 98 او total time 10 second دی. نو minus 9.8 10 second کې ورسېدو که نه او ټیک دی minus 9.8 meter per second square په 98 meter per second بالکل ټیک دی وړو. ښه یو خبر یاد ساتي وړو magnitude of acceleration یې ویلی. نو magnitude of acceleration answer به دی ښه وړو minus والا نه دی. دا answer true دی. A particle moves along straight line. The distance x described in time t given by. وی x په ټایم کې به داسې ډیفاین کیږي. نو که ټایم یې 1 سیکنډ acceleration به یې څومره وي. کوېسچن کې وایي چې ډسټنس سره په دې equation represent کیږي. وایي که ټایم 1 سیکنډ acceleration به څومره وي. نو سپیډ د څه برابر دی د ډسټنس بای ټایم. د ډسټنس په ځای به څه ولګوي ټایم کیوب ډیوایډ بای ټایم. دا د سره او دا د سره کینسل شو. سپیډ د څه برابر شو د ټي سکویر. اوس acceleration د څه برابر د change in velocity by time. velocity به سي ټي سکویر بای ټي دا دواړه کینسل دی نه راغی ټي. نو acceleration د څه برابر شو د ټي. نو که ټي 1 نو acceleration به 1 meter per second square.
نو زمونږ سره دا آنسر شو 1. A ball of mass 5 kg is dropped from 78.5 meters. 78.5 که ته راوند اپ کیندې نو به جوړ شي 80. وایي څومره ټایم کې به ځمکې ته راورسي؟ نو بیا هغه خبره چې په 80 میټر هایټ نه د باډي گزار کړو په 4 سکنډه کې به ځمکې ته رارسي. دغه یې آنسر دی. سوري دا دی. دا یې آنسر. On a railway track, a driver applies the brakes at a yellow signal at a distance 1 kilometer from the red signal, where it stops. Yellow signal دی او دلته red دی. په دې دواړو کې 1 کیلومیټر فاصله ده. دلته به دی سټاپ کیږي چې فاینل ویلاسټي به 0 شي. Maximum acceleration of the train هغه deceleration به یې -0.2 meter per second square. Assuming uniform deceleration, find the safe speed. دا د ټوله ډیټا ده. distance 1 کیلومیټر جو 1000 میټر شو، فاینل به 0 انیشلی معلوم کا او دا acceleration دی. ټیک شو؟ اوس ګورئ ښه وړو دا کوېسچن ما سالو کړی دی. دا کوېسچن ما چېرته سالو کړی دی؟ په equations of motion کې. دا ما په پریکټس کوېسچنز کې کړی دی. دا دی On a railway track, a driver of the train applies the brake at the yellow signal. نو initial velocity معلومول دی، acceleration -2 دی، final 0 دی او distance 1000 کیلومیټر دی. نو ما third equation of motion ورکو 2as د a په ځای باندې دا راغی او final velocity به 0 دی، به سټاپ کیږي او initial. نو دا ماینس د ماینس سره کینسل شو، دلته چې دا برکې 400 بله شي انډر روټ یې والا جو دغه آنسر دی. ښه Question number 34 دی. A race car accelerates uniformly through 3 gear changes with the following average speeds. 20 meter per second له 2 سکنډه پر روانو، په 40 باندې په 4 روانو، په 60 باندې په 6 سکنډ روانو. What is the overall average speed of the car? The car overall average speed. So نو وړو که ستاسو یاد شي نو دا کوېسچن هم ما سالو کړی دی دلته کې. ښه په ایوریج ویلاسټیز کې دا کوېسچن ما په دې ځای کې سالو کړی دی. دا دی کوېسچن. A racing car accelerates uniformly to 3 gears 20 meter per second 2 second 40 meter per second. دومره زما په دې کوېسچن کې 4 سکنډ دی، دلته 2 دی او 60 سکنډ دی دپاره. ما سې چلو کو، ما د سپیډ فارموله راوغسته چې ډسټنس بای ټایم دی، نو ډسپلیسمنټ به شي سپیډ انټو ټایم به شي، نو سپیډ له مې په ټایم کې ضرب ورکړو. ټیک شو؟ نو S1 چې دی نو V1 ضرب T1 40 راغی، S2 به شي V2 ضرب T2 نو 80 راغی، S3 به شي V3 ضرب T3 نو داتې راغی. او ټوټل ډسټنسز ما معلوم کړل، هغه مې پلس کړل او ډیوایډ بای ټوټل ټایمونه، دې نه راغی 48. ښه دغه یې آنسر دی 48. 35 نمبر دی. A mass accelerates uniformly when resultant force acting on it is accelerates uniformly. acceleration a constant دی. تاسو ته ما ویلي وړو چې د acceleration په فورس باندې ډیپینډ کوي. نو که acceleration constant دی مطلب دی چې فورس constant دی. ښه increasing خو نه دی، proportional to displacement دا هم نه دی، is 0 نه دی، constant but not 0. ښه A ball is dropped from the roof of a tall building. The velocity after 5 seconds. ولو بیا راشي هغې فیګر له. تاسو ته بار بار وایم د دې فیګر نه به ستاسو ټولو کوېسچنې کېږي. تا ته وایي د یو ټال بلډینګ نه یو باډي غوځاره کړه، 5 سکنډ بعد به د ده سپیډ څومره وي جو هغه دی ګیون دی. 4 سکنډ بعد به څومره وي 40، 3 سکنډ بعد به څومره وي 30. نو دی څه وایي 5 سکنډ بعد به څومره وي جو زه ډایرکټ وایم 50 دی، جو که به 9.8 یې وکړي جو 49 ته راځي. ټیک شو؟ Question number 37 دی. دی وایي چې the acceleration of free fall of a planet P is 1/6 of the acceleration of free fall on Earth. The mass of the body on the planet P is 30 kg. What is the weight on the planet? 30 کیلوګرام باډي ده. دا 1/6 نارملی د سپومۍ acceleration دی که نه، هلته acceleration 6 times کم دی. نو دې ستانه تپوس کوي د W فارموله د mg او دا پلانټ P دی، نو د هغې ویلیو د اوریجنل شپږمه حصه ده، نو ته به وارې 30 ضرب 9.8 ډیوایډ بای 6 نو د دې نه به راشي 49. ښه
په دې ځمکه دلته به 300 وي او هلته کې به 49 وي. The symbol G represent the acceleration of free fall. دا G موږ د acceleration of free fall represent کوي. Which statement is true؟ نو W برابر د mg نو G به څه شي W by m. دا اصلیت کې د ویټ او د ماس په منځ کې ریشو ده. G is gravity. دا غلط دی، وړو زیاتره خلک دا وایي خو دا غلط دی. G is the weight of the object. نه G weight نه دی، G خو acceleration دی. G is the ratio of weight and mass. Yes, this is true. G is reduced by air resistance. د دې د air resistance سره کار نشته، د gravity سره یې کار دی. 39 number, the ball is just allowed to fall from the window of a train. It will hit the ground in parabolic path. یاد وساتئ چې د مووینګ ټرین نه، د بلډینګ نه، د هر ځای نه تا یو شی غوځار کو. دا خبره یاد ساتئ چې دا parabolic path projectile دی ښه، دا به parabolic path اختیاروي. Question number 40 دی. A projectile is launched at 45 degree. projectile به 45 فایر کو horizontal with the initial velocity E, assuming air resistance to be negligible. What will be the kinetic energy of projectile when it reaches the highest point؟ یو شارټکټ فارموله راته ردی ښیمه د projectile لپاره. دا ایکویشن دی، دته وګورئ ښه. دا ایکویشن نه دی، دا په دې کې وګورئ. دی ماته هغه ځای کې ووایي projectile یې په 45 باندې فایر کو، وی په ټاپ پای kinetic energy صحیح جو ډایرکټ آنسر دی 0.5 E. ټیک شو. که دا پروف کوئ که نه نو د دې پروف هم کیږي، خو ډایرکټ دا دی یو شارټکټ ایکویشن کې ولګوئ. kinetic energy at the top is equal to kinetic energy initially into cos square theta. دا به راشي kinetic energy initially into cos 45 whole square. نو cos 45 برابر سه 0.707 او چې سکویر پې واخلې نو زه به ولیکم 1/√2 whole square. د دې نه راغی half of the kinetic energy او یا به زه ولیکم 0.5 kinetic energy او که total energy E نو 0.5 E به دې راشي ښه. زموږ سره آنسر به څه شي 0.5 E. A projectile is thrown horizontally for 90 meter high cliff. Velocity څومره 10 meter per second. Time taken by the projectile to reach the ground is. نو وړو که تاسو second equation of motion put case is equal to VIT plus half GT square. ټیک شو. نو دې تا ته وایي که نه چې یو projectile یې فایر کو داسې initial velocity وله څه ورکړه 10. نو دا د x velocity ده. ګوره دا ټاپ پوزیشن دی، د initial velocity of y به 0 نو دا ټوټل y واخلئ. هایټ ته معلومې دا h کوي، دا به 0 ضرب ټایم شي پلس 1/2. د g ویلیو څومره ده 10 او د ټایم ویلیو سره ټایم سکویر دا بلکې 9.8 واخلئ ښه. نو هایټ به څومره شي؟ دا به راشي دا دواړه کینسل که جو 4.9 او ضرب 100 نو دې نه به څومره جوړ شي 490 میټر ښه. نو دی وایي چې یو پروجیکټایل یې د 490 میټر های کلیف نه فایر کو او 10 میټر پر سیکنډ ښه دی، خو وړو ټایم غواړي. نو زه د ټایم دپاره تھرډ ایکویشن پټ کوئ که نه، سوري سیکنډ ایکویشن S is equal to VIT plus half GT square. جو هغه خبره ده چې y کمپوننټ دی initial velocity y به 0 وي. دا velocity ګورې وړو along the x axis ده ښه، دا y نه د ټاپ پوزیشن دی داسې دې نه چې کله دی فایر کیږي نو دا VIX VIY ګورې په ټاپ پوزیشن 0 وي. نو د دې هایټ په ځای ولګو 490 او دا به شي 0 پلس 1/2 ضرب 9.8 into t square. نو 490 is equal to دا دوانه چې کینسل کې 4.9 بشي نو 4.9 into t square او 490 divided by 4.9 is equal to t square. دا دوانه به کینسل شي نو دا به 100 راشي او دا 100 انډر روټ چې ته واخلې نو د هغې نه به راشي 10 ښه. ټیک شو. دا شو. A bomber drops a bomb. یو جهاز دی په هوا کې روان دی. ټیک شو. او دی چې وی کله ټارګټ ته پاسه شو نو د بم ډراپ کو نو چې جهاز په څومره سپیډ روان شو اتوماتیکلی دا بم به د ځان سره ویسي. دا بم چا ویوړو؟ دا د ویلاسټي ایکس کمپوننټ ویوړو ځکه چې خو کانسټنټ دی. A bomber drops a bomb when it is vertically about the target but misses the target. ولې misses؟ horizontal component of velocity. ټیک شو. acceleration of the bomber هو constant تی، force and grave constant تی، vertical هو نو پکې څه کار نه خو horizontal چې و velocity هغې دی مخې ته ویوړو.
A person throws a ball vertically upward while standing in the train. یو ټرین روان دی، په دې کې سړی ولاړ دی او بال یې په بره غورځوي، ټرین په های سپیډ روان دی. نو دا بال چې د بره وغورځېد نو دا به کوم ځای ته راځي؟ ان هیز هینډ، که بیهایند د هینډ، که ان فرنټ اف هیم او انسایډ د هینډ. که دې ځای له راورسېد که نه، دا بال به بالکل د ده په لاس کې راځي، دا به تا ته بهر نه داسې ښکاري. ریزن څه دی؟ چې دا ټرین په څومره سپیډ دی، په هغه سپیډ دی هم روان دی او په هغه سپیډ بال هم روان دی. نو دا ریلیټیو ریسټ دی ښه. نو دا به راشي ان هیز هینډ. Two blocks of mass 1 kilogram, 3 kilogram are placed in contact are acted upon by the force of 40 Newton. The acceleration is ګوره په دې ځای کې ما یو کیس کړی دی. هغې کیس ته وګورئ، سپیشل کیسز کې سپیشل کیس په کوم ځای کې دی؟ هغه دا دی. ما په دې ځای کې لیکلي وي که کله دوه باډیز د یو بل سره په کنیکشن کې که نه او ته د هغې اکسلریشن معلومول غواړې، نو اکسلریشن به ستا سره دا یې، ته به دواړه ماسونه انکلوډ کې. که فورس معلومې نو بیا به یو ماس دی، اکسلریشن معلومې نو دواړه، ځکه چې دا کنیکټډ دی. لکه زه د مثال ویم چې دا یو ګاډی دی او ته په ګاډي کې دننه ناست یې، ته به دې ګاډي کې دننه ناست یې، ستا ماس دی 60 کیلوګرام، د ګاډي ماس دی 1000 کیلوګرام او تاسو دواړه روانې. زه تا ته وایم د ګاډي اکسلریشن معلوم کړه، بیا زه وایم ستا اکسلریشن معلوم کړه، نو دواړه به یو شان نه راځي، تاسو خو کنیکټډ باډیز یې. نو په دې کیس کې که زه فرض کړه اکسلریشن معلوموم نو دا به راشي فورس بای m1 پلس m2. نو فورس 40 دی او ډیوایډ بای 1 پلس 3 نو دا به راشي 40 بای 4. دنه به څه جوړ شي؟ 10 میټر پر سیکنډ سکویر. د ښه آنسر دی. The change in momentum of a body is equal to 0. How? The change in momentum of a body is equal to we change in momentum د څه برابري؟ هغه امپلس برابري او rate of change of momentum د force برابري. ښه، نو دوی وایي چې change in momentum زه وایم impulse. 46 number, the particle of mass moving with velocity v makes head-on collision with another mass of the same size and initially at rest. The velocity of the first particle after the collision is. دا یو باډي ده، سیم ماس دی، دا راځي او دی هیټ کوي. چې دی راشي دی هیټ کړي نو دا موږ په هغې کولجن اف ایکول ماسز کې ویلي چې دا باډي به ودرېږي او دا به روانه شي. ټیک شو؟ نو دی موږ ته څه وایي؟ د ویلاسټي اف د فرست پارټیکل افټر د کولجن. نو زه وایم چې 0. هغه به څه وکړي؟ به 0 شي. او که دا کیس کتل غواړئ نو دا ما په کولجن کې کړی دی. ښه، دا کیس دی. دې ته وګورئ. equal masses target at rest. ما equation یوز کو، دا په ویلاسټي روانه ده په 10 میټر پر سیکنډ، ټارګټ یې 0 دی. چې کله دا باډي راله او دا یې هیټ کړن د ویلاسټي ته وګوره 0 راله او دا بل سره ویلاسټي څه شوه 10. مطلب دی خپله ویلاسټي ټرانسفر کړه ته، دې ته الاسټیک کولیجن کیس وایي. ښه 47 question دی وړو. When a body moves against the force of friction. ښه وړو دا کوېشن د ورک چپټر دی، دا به هلته کومه. ښه نو 47 کوېشن وشو، تقریبا دغه شان پاتې ځي. زه دا به پارټ 2 کې وکړم، دا ویډیو اوږدېږي.